السلام علیکم بس می غټی تر ورس دی انشاء الله اوس په تاسو دې پر موږ دوا به بیاو وړو او مور بلار لشر ته چا یلی دی ټولو دې پورا ټولو دې پورا چې چا لو دنیا دولت چا سشي پورا او سی سو ویډیو رې نه منګی دنه وړي هغه دې پورا او بس ملګری دې ټولو ته دا سلام دې دې شو مما دې شو ټول کریډیټ یې زبر دی خدای دې راواله پوه شي.